ولسمشر جو بایدن چې ځان د موټرو شوقي ګڼي د چهارشنبه په ورځ د میشیګن په دیترویت ښار کې چې د شمالي امریکا د موټرو نړیوال نندرتون پرانیستل شوی و په ازمایښتي ډول یو برېښنایي کاډیلاک اسوبی وچلاوه. ولسمشر ته د امریکایي موټرو هغه وروستی ماډل ور وښودل شو چې چاپېریال ته یې د تاوان کچه کمه ده او هغه اعلان وکړ چې د 900 میلیونو ډالرو په لګښت به په 15 ایالتونو کې د برېښنایي موټرو لپاره چارجرونه جوړوي. تاسې ټول به د چارجولو په 1500 مرکزونو کې برخه ولرئ. د ټول هیواد په کچه 1500 مرکزونه. دا پیسې به د دواړو ګوندونو له لوري د زیربنا د هغه قانون د 2.5 میلیارد ډالرو بودجې څخه ورکول کیږي چې تیر 2020 کال د برېښنایي موټرو د چارجولو د ملي شبکې جوړولو په موخه منظور شوی و. په یاد قانون کې 1 میلیارد ډالر د برېښنایي بطریو د مهمو منرالونو د چمتو کولو او 10 میلیارد ډالر د لیکت او ښوونځیو د بسونو لپاره په نظر کې نیول شوی دی. بایدن دغه راز د قوانینو په برخه کې پر وروستیو لاسته راوړنو رڼا واچوله. د انفلاسیون د کمښت قانون ته اشاره وکړله چې د امریکایي تولیداتو په اکمالاتي بهیر کې مرسته کوي او د چیپونو او ساینس قانون یې یاد کړ چې په هیواد کې دننه د نیمه عایقو د تولید د ودې لپاره طرحه شوی دی. موږ د یو ملت په توګه د زمینو د بایللو د خطر سره مخ یو، خو چین او نور نړۍ چمتو دي. د انرژۍ د نړیوالې ادارې د برېښنایي موټرو د څار د 2020 کال د رپورټ له مخې امریکا تر چین او ګڼو اروپایي هیوادونو شاته پاتې ده او که غواړي چې له دې کاروان سره یو ځای شي نو د حکومت مالی ملاتړ ته اړتیا لري. تر هغو پورې خلک د برېښنایي موټرو پیرول ته زړه نه ښه کوي تر څو په دې ډاډمن شوي نه وي چې د چار شبکې رامنځته شوي دي، په ځانګړي ډول کله چې له کورو لرې په لویو سفرونو وځي. په ورته وخت کې شرکتونه تر هغو پورې د برېښنایي موټرو په جوړولو پانګونه نه کوي تر څو د تقاضا په هکله ډاډمن شوي نه وي. په داسې حال کې چې په 2020 میلادي کال کې د امریکا د برېښنایي موټرو پلور دوه برابره شوی او 613,000 ته یې شمیر رسیدلی، په اروپا کې 15% ته لوړ شوی چې شمیر 2.3 میلیونه کیږي او په چین کې 3 برابره لوړ شوی چې شمیر 3.3 میلیونه، یعنې د نړیوالې شمیرې نیمایي ته رسیږي. موږ غواړو چې امریکایي موټر جوړونکي او د موټرو جوړولو صنعت وهڅوو او غواړو چې خلک مو زر تر زره برېښنایي موټر واخلي تر څو د اقلیم اړوند موخو ته هم ورسیږو. دا ټول هغه هدفونه او لاملونه دي چې حکومت یې اړ کړی د تیل سوځونکو موټرو او د برقي موټرو ترمنځ انډول رامنځته کړي. برېښنا عمرخیله، د امریکا غږ، آشنا تلویزیون، واشنګټن.